دیکھو ہر کرکٹ میں نوال وائچ آسٹریلیا یو مضبوط ہری دے او روان ٹورنمنٹ کی دا ٹائٹل دفاع کوي آسٹریلیا تماتے ورکو لپاره با پاکستان تا بالنگ فیلڈنگ او بیٹنگ درې وړو شوبو کې غیر معمولی کارکردگی خودلوي چې کوم پاکستان او آسٹریلیا والا میچ ته د بری کې بزدا ویم چې پاکستان ته دا میچ ډیر زیات مشکل میچ دی ځکه چې آسٹریلیا ټیم ډیر بهتر ټیم دی پاکستان هم ښه ټیم دی لیکن پاکستان به تپکار دی چې هغه ټاس وګټي او اول بیٹنگ وکړي او 350 تقریبا 350 نه اول دوی د ټارګټ ورکړي نو بیا به دوی دا ډیفینډ کوي شي پاکستان ټیم فیوریټ دی ډیر او ان شاء الله همیشه فیوریټ دا لاندې نه پاسه راغلي دی بیا کړی هم دی میچونه لیکن بیا هم ورلڈ کپ دے پارا دا فائنل تا ہوا تے دے پاکستان ٹیم تا پکار دا چے خلاص سارا او تعمل سارا نوازی و خپل فیلڈنگ درست کی اگر نا پاس بالنگ درست کی او بیٹنگ درست کی اگر نا پاس دے سرادہ سے مقابلہ ہو کی چے گٹھا نو مقابلہ ہو کی گپ لگئی بیا اسٹریلیا نا نشی گٹھا اسٹریلیا ڈومینیٹنگ پوزیشن کے دے او پاکستان تا پکار دے سیردرے والا پوزیشن بیٹنگ بالنگ او فیلڈنگ کے خپل جان مضبوط کی اسپیشلی سکم مڈل آرڈر دے دیزی پورے خپل جان مضبوط کی انشاءاللہ وکٹری مو مقدر دے ہمیشہ دے او دا انشاءاللہ دی پیرے دا مو یوس انشاءاللہ 92 گوندے مو با انشاءاللہ ٹرافی با پاکستان تراوڑو دا کامی کری کی ٹیم پخوانے کپتان اور